بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو ګوره سوراب اند کو چینل نن به مونږ 3 کلو واټ سیټینګ کو راځي چې سیټینګ څنګه کیږي د ویډیو طرف ته ځو نو تاسو ته چې مونږ څنګه ویلې چې په نیکسټ ویډیو کې به ان شاء الله تعالی مونږ تاسو ته د انویټر پوره کمپلیټ سیټ اپ خایو سیټینګ نو دا د سن لایف کپنې انویټر دی 3.5 یعنی 3 کیوی نو دا چې دی دا تاسو بوکم سټڈی کولی چې غوځبې د زبانی ویم چې پوه شئ په نو تاسو بوک کې کتی شه دلته درې اپشن دي موږ هم به انټر کیګو انټر دا سیټینګ ته مونږ انټر کای پدین نو دا ون نمبر د چرالو نو پدې کې زم ګډر کولی اپشن دي دا یوټیلیټی د چې په دې ته انټر شي یوټیلیټی مطلب دا به واپټډ هم به استعمالی تاسو وای چې زمونږ دی هم به سولر استعمالی کینو په سولر به بریدو نو دا او بل کو تاسو دریم اپشن هم کوي اس بي يو یعنی یا لومبي وستا سولر بیا بیټي بیا یوټیلیټی خدا یو اپشن چې تاسو سره د بیک اپ لپاره ډیر د غي سیلونی یا بیک اپ مخینو بیا تاسو دا اپشن کولی شئ کني تاسو لپاره سولر بهترین دویم نمبر کې مونږ راځو دویم نمبر دا سیټینګ د 2 نمبر دا دغه دی امپیر چې د مونږ میکسیمم امپیر سونه پریو تاسو کتی شئ میکسیمم امپیر چې دا سونه پریدو نو دلته تاسو کتی شئ موږ سره دا بیټری ډرای لګیدلی لیتیم کله جی نو دې ته امپیر چون کې ډیر زیات کم پکاري نو دا به موږ دا غکو دې سره دا بیټرو لایف بیا کمیږي نو دا به موږ را کم کو چون کې دا موږ سره سلور بیټری دی 50 امپیر نو موږ دې ته 10 امپیر پریدو نو 40 امپیر میکسیمم بیا دې سره لایف د دې کمی موږ دا دوسینګ سیټینګ شو مونږ 3 نمبر سیټینګ ترازو دا اپلاینسز چې دي اپلاینسز مونږ دا د کور لپاره استعمالو کو دا چې دفتر دفتری ځای کې لګوي یا کمپیوټر یا داسې کارخانه دا په یو پی یو پی اس باندې پرې دي کني دا اوس مونږ کور کې انسټال کو دا سیټ اپ نه دا مونږ په اپلاینسز پرې دو زمون 3 نمبر سیټینګ وشو اوس راځو 4 نمبر سیټینګ ته دا ډاون بٹن زموږ سیټم اپ ډاون کوي لکه اوس کو زه 4 تزم اپ پوام کو لکه نیکسټ زم بیا واپس نه دا پوام ها دا 5 نمبر زموږ سیټینګ چې دا زموږ د بیټرو سیټینګ دی چې آیا مونږ کم بیټرې لګولی دا مونږه لمدی لګولی او چې لګولی دا اوس مونږه چون کې او چې لګولی نو دا مونږ به ای جی ایم پری دو دا ای جی ایم باندې کو لمدیم لګولی دا په فیول پری دی ایف ایل ڈی باندې او کو بیا هم نه پوهیږي چې کومه بیټری دی نو دا په یوز پری خو دی شي خو زیات تر خ دی چې په عمق کا بیټرو باندې پری دی یعنی ای جی ایم دا موږ اس کوچ بیټری لګولی راځو 6 نمبر سیټینګ ته سیټ 6 نمبر سیټینګ خودوم را اهم نه دی خو زی بیا هم د کم اس 6 نمبر سیټینګ د دې د پاري چې لکه تاسو په دې سیستم لین د 3 کیلو 3000 واټ نه بجلی سیوا شو دا 3 کیلو واټ دی او واټ به سیوا شو اوورلوډ شو مطلب نو دا اوس موږ سره ډیزیبل کې دی کپنې نه ډیزیبل کې راځي یعنی دا موږ د بار بار فالټ خي 7 نمبر چې دا اوورلوډ شو 7 نمبر فالټ د اوورلوډ د پاري دا او کو تاسو انیبل کو نو دا به موږ ته ډایرک اوف کیږي مکمل به اوف کیږي نو دا موږ ته د انیبل نه په کار ډیزیبل په کار چې موږ ته اوف کیږي نه چې موږ ته پته لګي چې فالټ سري نو موږ نه دا چونګه دا ډیر زیات ټایم واغښت نه واپس زی سیټینګ نه موږ واپس راشو 6 نمبر سیټینګ په ډیزیبل کې موږ پریخو او 7 نمبر سیټینګ ترازو چې لکه کل لکه دا زې ګرمي دا لکه ټمپریچر سی واشو زمونږ انویټر ګرم شو نو کو دا د کشانت بیا موږ ایم ان بلکې پری خو دا موږ ته اوف کیږي خو چون کې موږ ته پته بیا نه لګی چې دا اوس سم مسله وچ اپشن نو ډیزیبل کې دا د کپنې نه دی او کپنې نه دا سی خدي راځو 8 نمبر سیټینګ ته دا 9 نمبر ته پا دا خو تاسو ته پته ده چې دا هر ملک ځل فریکوئنسی نو پاکستان کې جوړ چون کې موږ سیګو د 50 هرتز د نور ملکونو کې 60 مختلف هرتز دا 50 ته 50 پکریدو دا زمونږ ډیر اهم سیټینګ 10 نمبر سیټینګ کې موږ ته خې چې لکه ولټیج موږ سونه پریدو چون کې زمونږ په 220 خمه زیدار کار کې دا کور دی او 220 موږ له خمه زیدار 220 باندې وې پریدو کني دا مختلف سیټینګ 240 پورې تاسو دې کتلې چې راځو 11 نمبر سیټینګ دا 11 نمبر سیټینګ زموږ ډیر اهم دی اهم لکه دا اوس موږ د یوټیلیټی مطلب د واپډې نه پدې موږ سونه چارج پیډو کو د وخت په ضرورت وریز وا یا تیارا و موږ واپډې پدې را پریدو نو چې دا به واپډې نه سونه چارج استعمالي نو زموږ کوشش دا وي چې همیشه د واپډې زموږ کم استعمال کړي دا انویټر زموږ به صرف ضرورت پوره شي نو موږ میکسیمم 40 پرې خودو او دام به 20 پرې خودو چې زموږ چارج ډیر د واپډې استعمال نشي نو دا 12 نمبر سیټینګ ترالو 12 نمبر سیټینګ دا موږ په لکه په بیټری کټ اپ ولټیج باندې پریوځو تاسو ته دلته کتی شي دا بس
د دې آسان دغه دې چې لکه دا په 22 ولټ کې مونږ پریږدو چې لکه زموږ بیټرۍ 22 ولټ لرا شي دا بند شي مونږ ته په 24 کې پریږدو نو بیټرۍ بډه کوي دا به اخر حد لرا شي دې به مونږ ته انورټر بندي یعنی مونږ ته بلوډ بندي کني نه بندي راځو د 13 نمبر سیټینګ د 13 نمبر سیټینګ کې دا مونږ به دې پریږدو فل چې زموږ بیټرۍ فل کیږي یعنی دا به مونږ سره فل دا به همیشه فل پریږدي په هر دغه کې په 5 کلو واټ کې 6 کلو واټ کې دا 3 کلو واټ د 16 نمبر سیټینګ ته راځو نو دا تاسو کدې شي اس ان یو مطلب چې دا کو واپډ مونږ سره اویلیبل او سولر مې ویلي دا به ات ا ټایم ځوان استعمالي یعنی یو چیز به واپډې ته او دا یو به لوډ ته او یو به بیټرې ته نو دا او ایسو د دې لپاره دی چې لکه زموږ بس اونلی سولر استعمالیږي او کو واپډه اویلیبل هم بنالي دا اوس مونږ راځو دا سی یو نو دا به لومبی واپډه علی مونږ سره به لومبی واپډه علی کو واپډه نه اویلیبل نه مونږ سره به بیا سولر علی په بیا مونږ راځو همتی کې سلور سیټینګ سی ایس او سی ایس او د دې لپاره دی چې لکه دا بډومبی سولر الی کو مونږ سره باران شو یا تیار شو لکه مطلب نو دا به بیا واپډه علی سی ایس او د خو زیاتر دا خی په دې ایس ان یو چې کو زیاتر مونږ کورونو کې سیستم انسټال کو ناغي ور بسیا لړی واپډه باندې نو مونږ له ایس ان یو باندې پکار دی دا 18 نمبر کې دا بی یعنی بزر دا دی لیکلی سبا الارم چې دی بزر تاسو بی جنې آن آف نو بزر ضروری دی کو فالت مال راشي مونږ ته به आवाज کوي ها 20 نمبر سیټینګ کې مونږ ته وایي چې ایل ای ڈی یعنی د سکرین لایټ چې دی دا کنټرول کولی شي تاسو آن کوي لک سات پس آف کیږي نو مونږ دا آن پریږدو چې دا مونږ ته اني ټایم آن کی خدا 22 نمبر سیټینګ دی بده کې تاسو کوي چې الارم آن یعنی کوم ته سره سار کې سولر راځي نو دا به مونږ ته هم آواز کوي او کدا سوې چې مونږ ته آواز نه کوي نو دا به به آف کوي خو چونکی ضروری دی نو زما خام کې مونږ نه یا واپډه راځي یا سولر زی راځي دا به مونږ ته آواز کوي راځو 23 نمبر سیټینګ ته نو دا په دې پکار دی کدا مونږ سره اوورلوډ شي تاسو کدي شي دلته اوورلوډ بای پاس کدا مونږ سره لکه مطلب اوورلوډ شو په دې اوورلوډ شو دا به مونږ تر واپډه استعمالي بای پاس کیږي نو په دې سیټینګ پکار دا بدلول نه پکار بالکل 25 نمبر سیټینګ کې تاسو کدي شي کو تاسو سفال یا ټایم کې ریکارډینګ کول غواړئ نو دا به په دې سیټینګ پرې دی فلحال خدا صحیح دی مونږ په ریکارډینګ نه دی پریږي کو تاسو په ریکارډینګ پرې دی نو تاسو به ایف ڈی ایس کې ایف ڈی 5 مونږ زه به دې پرې خو دو زموږ ریکارډینګ نه دی پکار نو دا صحیح دی اوس دا اوس مونږ 24 نمبر سیټینګ ترالو نو چونکی دا مونږ هلته په ای جی ایم پریخې نو دا په خپل د کفنې د طرف نه دا راغلی چې دا تاسو په یوز پرې دی 4 نمبر سیټینګ په یوز دا تاسو کتی شه دلته چې 4 نمبر سیټینګ تاسو په یوز پرې دی کنه نو دا په ای جی ایم پرې خو دو نو دا په بیا سیټینګ نه چینج کیږي دا یوز کی چې تاسو پرې دی بیا و چینج کی خو یوز کی چونکی نه دی پکار دا ګډوډو بیټرو د پاري نو دې سیټینګ کې بالکل ګوتې نه وال پکار دا په خپل ځای صحیح دی دا 26 نمبر 27 نمبر او دا 29 نمبر بالکل په خپل ځای دا سیټینګ باندې چې دا صحیح دی ها راځو 30 نمبر سیټینګ د 30 نمبر سیټینګ کې اکثر مونږ نه دا خپل لمدو بیټرو د پاري یو بیټری ډاون یا بل اپ مونږ تیزاب والے لوړو خو تاسو وایي چې زموږ بیټری دی دلته هم په دې ځای د غشي کولای شي یعنی دا په خپل برابر کې نو دا به تاسو ای ڈی ایس نو باسي او په دا دی ای این باندې کې چونکی دا په اوس مونږ په ای جی ایم پرې ای جی ایم بیټرو کې دا د غنی یعنی او چو بیټرو کې دا شیز نه نو دا لمدو د پاره دا اپشن نو دا تاسو په دې کې نشئ کولی دا مختلف قسمه سیټینګونه دي چې هغه یو سره بدلیږي او دې سره یعنی د لمدو بیټرو د پاره نو ان شاء الله تعالی مونږ به نیکس دا سه نور ویډیو غانم او د دې سیټینګونو راولو دا اوس مختلف دا 30 ډیس پس به ایکولایزیشن کیدا 35 نمبر سیټینګ نو دې سره زموږ سیټینګ برابر شو ختمي کیدا واپس مونږ مکه سولر لرالو نو دا به ان شاء الله تعالی نور سیټینګونه 5 کلو واټ 10 کلو واټ 8 کلو واټ ان شاء الله تعالی تاسو ته مینول نم سیټینګ ډایرک بند ته خو نو ان شاء الله تعالی را دا ویډیو غان تاسو ګورئ نو ویډیو کې ملاوی کو تاسو لپاره ډیر خپل خپل ویډیو غان انفارمیشن درکو کو تاسو ته په دې ویډیو کې په کم ځای کې مسلې په کم سیټینګ نه پوه شئ نو تاسو په کمنټس کې مونږ ته پوسټ کولی شئ ان شاء الله تعالی تاسو ته په کمنټس کې جواب ملاوی والسلام